ګرانو هیوادوالو، زما نوم عبدالمالک دی او زه په دواړه خو فلج یم. دغه درې نیم کاله شي چې زه په ملي اردو کې لګېدلی یم او په دواړو خو فلج شوی یم. اوس هېڅوک نه لرم، د ګټې وټې هېڅوک نه لرم. ستاسو ټولو ګرانو هیوادوالو شتمنو نه مې دا هیله ده چې د الله د رضا دپاره ما سره کومک او مرسته وکړئ. زه په دواړو خو فلج یم، دغه مې مشر زوی دی، هېڅوک نه لرم، یو کس نه لرم د سرپرستۍ. او تاسو نه مې دا هیله ده چې ما سره په خوراکي توکو کې مرسته وکړئ. ما چې دغه کوم دولت کوم وخت کې جوړ په هغې وخت کې تقاوت مې راخیسته، په هغې باندې ګزاره شوه. الحمدلله ښه کار. اوس دغه یو کال شي چې یو شی مې نه دی اخیستی او هېڅ شی نه لرم او ډېر بیخي خرابه یم، بیخي مې وضعیت ډېر خرابه دی. په دې ځای نه کته فلج یم په دواړو پښو باندې. ستاسو نه زه دا ډېره هیله کوم چې ما سره په خوراکي توکو کې مرسته وکړه. یو شی نه لرم په کور کې، یو شی نه لرم او دغه مې د مشر زوی دی، نو بیخي وضعیت مې ډېر خراب دی. دې ته جوړ شوی یم چې د کور کالي او د کور د څه شی چې دا خرڅ کړم. والله چې مجبوره نه وای چې ما یو شی نه وای ویلي، خو بس الله د رحم وکړه په ټولو باندې. السلام علیکم. موږ افراد فلج دی او هېڅ شی نه لرو او موږ پیره نه دی او موږ سره مرسته وکړئ او الله په رضا خوراکي توکي هېڅ شی نه موږ پلار صاحب یې موږ سره الله پاک رضا مرسته وکړئ. کور کې هېڅ شی هم نشته، موږ سره مرسته وکړئ. زما دغه دا مې مشر زوی دی او دغه درې لورانې لرم او نورو بس یو هم نشته دی. بس د الله رضا ته ګورو. دغه درې نیم کاله شي چې زه په دې خو فلج شوی یم. دا د تشو میتیازو دا تشو میتیازو خلطه راته پرته ده او دغه ساحې نه چې کته دی، دې ساحې نه کته مو دا بدن فلج دی او هېڅ شی نه لرم. او ستاسو ټولو ګرانو هیوادوالو او د شتمنو خلکو نه مې دا هیله ده چې د الله د رضا لپاره به ما سره کومک وکړه. زه هېڅ شی نه لرم په کور کې، خوراکي توکي هېڅ شی نه لرم. د الله د رضا لپاره ما سره یو کومک وکړئ چې هر څه د وسه شي، د الله د رضا لپاره ما سره یې وکړئ. زه ډېر مجبوره یم، چې مجبوره نه وای والله کومه دا ویډیو او دا دغه ما شیر کړی وای، د خلکو ته مې ویلي وای. زه دې ته مجبوره شوم چې د خپل اولادونه یعنې خپل سامان، د کور سامان دا ټول خرڅ کړم او دې بچو ته یو نفقه له شی راوړم چې دا بچي مړه شي. دغه 3 ورځې شي